یو جنگ تیر شوی دی غزوه تبوک او دا ډیر د سختۍ په وخت کې ډیر زیاته ګرمي و او غلم پخ شوی و قجوري وی په مدینه منوره کې دا د غوي غلا او غم پخ شوی و او څوک جنگ ته تیارم نو تلو تا سفرم ډیر لري سوارلیم وسره نه وي نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام اعلان وکړ چندې وی چنده راغونډه کی نو حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ زر او خان راوستل او د چانده کې داخل کړ او تقریبا سلو ک دریسوا دا اسونه د راوستل او د پیغمبر علی السلام ته ورکړ او لزر دینار دیم ورکړ یا رسول الله دام چانده کې ورکړ استاد حساب لګوي چې زرو خانو به څومره قیمتي او بیا دغه سیاسونه پسونو یعنی دا کروڑونه روپے شو کروڑونه نو دا کروڑونه روپے هغه پچنده کې ورکړي دا سي سخاوت او دریاب چې صبر اتل هر سبع د الله په لار کې تقسیمو مالدار وی خو مالدار زړه وړو کی وی داغه مالدار خو زړونه ولا خدای پاک غټ ورکړي عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنہ صحابي دی بین الاقوامی منډه وی په دنیا کې لوی تاجر مشهور تاجر غټ کاروبار ناس درستخان به چولې وګو روزانه سارو ماخام دا خلق پراتل او روټه به خوړه سخاوت وکي پیغمبر یې سخیو صحابه هم سخیانو پیغمبر علی السلام چته پکور کی سندی پریخه چې یاره ساری خوړلې وي او ما خام ته پرتای عبد الله ابن زبیر رضی الله تعالی عنہ حضرت عائشہ ته یو بوجه د پیسو ډکه راولېګ داسې د پیسو ډکه بوجه حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها شروع شو او هغه په غریبانو باندې تقسیموله ختم کړ چې ما خام د روجماتي ټیم شو خادم ته وی روجماتي لده و ما هم ایمان امانه خویرو چې زمونږ روجه ده او روجماتي لمس د زخپل روجماتي غم وسرانو په ځان نار پرې خو دو او غټولي روپې په غریبانو باندې تقسیم دا دغه یو جذبه وا حالان کې په خپل په کور کې په میاشتو لوګي نه کې خو چې صبر اتل بس هغه به تقسیمول د الله په لار کې ورکړه به کول او دا ورکړه دا برکتو چې په کور کې د سرو ډيري ولاړ د صحابه په کورونو کې داسې فراخي راغلی و د سرو ډيري مونږ کړه چته یو پتری وی چته یو والي وی د درې تولي په بکسونو کې پټه کړی چې ته غلي رانه پټنه کې دونه حفاظت وکړو هغه کړه به د سرو ډيري ولاړ د قیس او د کسرا تاجونه چې د هغه تاج قیمت په د هغه د بادشاہي برابرو دومره قیمتي تاجونه هغه تاجونه مال غنیمت کې رالل صحابه ور پسې خاندل ناس یو صحابي له تور کړه هغه زه ته ویش هغه زین هغه بل صحابي له تور کړه هغه ته ویش هغه د ملغلرو او د سونی او د هغه قیمتي هيري او قیمتي تاجونه هغه له فوټبال ته جوړ کړی لته ولا ورکو هیڅ قدر قیمت هغه سره د دولت نو دنیا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دا حدیث ارجم بیانوم پیغمبر علیه السلام فرمای حبب الی من دنیاکم ستاسو د دې دنیا نه زما درې سيزونه وخت ستاسو د دې دنیا یعنی دا دنیا زمانه ده اوس پیغمبر وای زمانه ده او مونږ امتیان وای دا زمانه لګیا یو غټه بنگلیم شروع کړی دي او دا پراپټې دی او ته انختیو دا دولتونه دی جمع کوي دا زمونږ دنیا ده دا پاتې ده څنګه چې بربند لغړ دی دنیا ته راغلیو نن دی او که سبا دی دنیا نه به دقه سي بربند او لغړ بس دقه دنیا ده
نو حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ پیغمبر علیه السلام په مجلس کې او فرمایل زما درې سيزونه ډیر زیات خوښ دي. یو مې د قران تلاوت ډیر زیات خوښ دي، او دویم چې زه اوږي تږي وي هغوی له خوراک ورکوم دا مې ډیر زیات خوښ ده، او بل چې څوک بربند وي او جامې وله زه ورکوم نو دا جامې ورکول مې ډیر خوښ دي. دا درې سيزونه یا رسول الله زما ډیر خوښ دي. په مجلس کې حضرت علی رضی الله تعالی عنہ ناستو، هغه را پاسید، یا رسول الله زمام درې سيزونه زیات خوښ دي په دې دنیا کې. ان شاء الله را روانې جمعې له به حضرت علی رضی الله تعالی عنہ سوی چې دا هغه څه کوم سيزونه زیات خوښ وو. الله دې موږ له د عمل کولو توفیق راکړي. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه. سنت کوي خدای